سرور ستاسو مرګری را دلی خان ته راځ په شیشه تاسو راځنن بیا نه پنی غیمه یو کلی ته راغلی ما تاسو ته یو لاندا پاغي باندې زمو عوامو ته مخلوق ته تکلیف ته پاغي باندې کورونه دی پاغي باندې کم اس کم 50-60 کورونه دی پاغي باندې پیمری میډل سکول دی نو هغه بارا کینن مونږ راغلی او عوامو نه پته پوښونه کو چې تاسو ته دی په اکلا سوای اسلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نومو نومانم جنید خان جی مونږ دې ځای تاسو چې وینو سمنبر او سنازم په دې کلی کې لا داسې دغه نشته چې ته دی لاري په بارا کې او دا په خه کې په دې اواز ته دی اوچت کې جی بس مونږ تاسو شکریا دا کوو بس دا لار د جی زمونږ په کوسه په کوسه باندې چیرمن مشته دی ممبر مشته دی د الیکشن په ټیم کې دا د دې محلو مې کلی یو مې کورونه مې او چې الیکشن ختم شي بیا اس جی زمونږ د دې ممبر چې دی تایر ممبر صاحب دی چیرمن چې دی نو لوکمان چیرمن صاحب دی او ناظم چې دی افسر ناظم دی او بس او بلاشي ممبران دی ناظمان دی چیرمنان دی خو چې الیکشن ختم شي اغیم ختم شي مینوالو تاسو دې دندوکی ته کتی شي او دا کم از کم چې دی نو دا په 150 فوټ کې دا دندوکی دی په دې باندې چې دی نو او اسکول والا ماشومان هم راځي هغې ته پې تکلیف دی په دې باندې زنانه هم راځي په دې دندوکو کې تاسو وینئ چې یو ریڑا را روانه ده ماشومان پکې ناستې په ډېر تکلیف سره را روانه ده خرګاډي نو تاسو هغه لیدی شئ مونږ سره دلته یو مفتی صاحب ولاړ دی هغه هم په داسې په دې لار باندې راته نو مونږ به ته دې په عقله تاغه نه هم څه ته پوښونه کوو السلام علیکم څنګه له مفتی صاحب خیر دی خیر دی تاسو کار څه کوئ زه خو کراچۍ کې پاتې کېږم ښه جی او حکومت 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 چلونے قابل حکومت تاسو حکومت دا میسج ورکول غواړم چې دې استعفا ورکړي دا حکومت پرې نه خبرې ولې چې چلولې نه شي کنه نو ملک لا د اغې نه حالت خرابېږي تاسو ګورئ نه دا خو لار ده کنه غریبانو خلکو د پاره ډېر زیات مشکلات دي نن سبا زه خپله کراچۍ کې پاتې کیږم اوس که چې مثال یو والد کې په کراچۍ کې یو سړی په کپتن کې کار کوي د نیمې کار زیات نه زیات 14,000 روپۍ تنخواه دا هغه سره خپل ماشومان هلته کې پاتې کیږي او 5,000 روپۍ نن نن سبا چې تمځه کم اس کم کرایه د کور 5,000 روپیه ده هر شی ګران ده نن سبا او نو چې رقم مثال کې ته په تنخوا په 15,000 کې 14,000 روپیه تنخوا کې هغه 15,000 روپیه د کور کرایه ورکی په 10,000 روپیه باندې کور نه چلیږي یو کوم مهنګای ډیره زیات ده پروم در چینه رټ بڑو شوی دی کنه نو حکومت ولا پکار دي چې حکومت په دی باندې خامخ له غور کې شرم غایې د عوام دی پاکستان از غنول غوړي کسه خیال نه کنه دی عوام دا منتخب کړی دا خدا یعنی دا غنه دي چې یاره حکومت عوامو خوخو عوامو دې جوړ کو اوس کوم سم عوامو له سهولیات ورکول پکار دي چې عوام وګوري چې راوې موږ حکومت تفکرې بلکې عوام غریبانو دومره تنگ دي چې پی ټی آی کې او سړی خپل دنو قسم په خدای هغه شرم کښ نشي کولی چې ما چې دوی والی ما دوی تیغه ګولی او غانی مالې مې ویلې په سټیج نه والی کنه اوس هم چې زه حکومت نه واپسی کوم دا غنه رجوع کوم نو خلک ما پورې چیغه وکړي خلک ما پورې خاندي نو خیر دی کې چې ګوره مسلمان هغه ته وایي کنه چې هغه په خبره کې په بده خبره کې فرق کولی شي یعنی حرام حرام پیژني حلال حلال پیژني نو که د حکومت ریکارډ خو نو بالکل تعریف یې کول پکار دی خو لیکن د حکومت ریکارډ خو هیڅ هم نشته دا ټول پاکستان په هغه ګواه دی بلکې اوس کسان پیسو والے دی هغه په چیغې وکړي کنه اخو یو ځان له خبره ده زموږ حکومت ته دا میسج دی چې دی استعفا ورکړي د ممبران وغیرہ ټول په درجو ممبران پراتي دومره ممبران ته څه حاجت دی اوی کن 313 کافی دی خو چې کسان ایمان والے کنه و دا سه ممبران دي اصول لوکمان دي چې ممبر دی هغه غریب چې کم دی د خپل کله یو ځای کې ټماټر کړلې بده کې پیاز کړلې هغه قسم باندې کې علاوه مو आवाज چوت کیږي نو دا ګوره دا ستاسو مخ ته خبرو چې دا دې کم اس کم
کال یو نیم دو کالو چې لار خراب پرته ده او په دې باندې هیڅ څه نه دي خلک دا دي پرملو کلی یو مین لار ده بلکې دا لار چې کوم خیل دا پرملو یو مین خلک دی او د هغې د لارو دا حال دی کنه د حکومت نه خپله یعنی مطالبه قدرې نه شي کولی کنه نو پکار دی چې په دې لار باندې استعفا واخیستی شي دین علاوه د حکومت بلا شي خبر یو ښه خبر دا چې حکومت ته استعفا ورکړي دا بهتره خبره ده ډېره مننه دا زموږ حکومت ته دا میسج دی چې په دې عوامو ته ډېر زیات تکلیف دی او هغوی ته په ډېر مشکلات دي په دې باندې چې دی نو زمینداری علاقه ده خلک دي غرتونو ته دي په دې زنانه چې دی نه شي تللی زما حکومت ته یو میسج دی چې په دې لار باندې دی زر ته زر کار شروع شي او عوامو ته په ډېر زیات تکلیف دی په دې باندې اسکول دی صرف عوام نه په دې باندې یو سرکاري اسکول هم پروت دی نو دا ویډیو چې دی نو دا شیر کې لیک کې او دای باندې کمنټ سو کې تاسو نه اوس مونږ اجازه غواړو کیمرامین لقمان خان پرمولی